علماء کرام والحفاظ کرام، مہاجرین و انصار، نقرب جوار، گرد و نواح علاقے نراغلی او ددی زیو سیدن کو مفتنو ننگیالو مشرانو کشرانو، اللہ جل جلالہ سردما دکامل ایمان برخ نصیب کا. حقیقت دارے سوال سوکالوش کہ اللہ جل جلالہ پدے کائنات کی نکفر پتیارو کے وشم بلا کڑوا آو دہانے شمی رڑا ہزارہا ترت دنور پر رڑا باندی معتبر دا او منور دا لگچ دا دا دنیا نور دا کا پخور اولگی مغا خوری بھی کپ کاری بولے کہ وہ مگر کاریں بھی ددین ور پر رڑا باندھی یو خاص یو عام اسمتی تا یو عام مکان تشر نہ حاصل گی او ہر رڑا دا سے رڑا ہوا کہ ہر رڑا پکن طرف باندھی تلی دا دا قائد و جہان دا تک نوڑان دے یو علاقی تا دا یسرب نو خلق وابستو او یسرب اگر زمکی تا حد مکان تا لیلی سی چی دا کم دینا بیماری او مرس پری جی لیکن چی دا مدینی منواری دا سردار دا مخرڑا پی اولگی دا لاغی تا خلق یوازی مدینہ نووی مدینہ خار توائی آگے تنن خلق منور خار بانی را دی خلق و تا مدینہ منور وائی حبی اسرم نا مدینہ منور دا چاپا راتا جوڑا شوا دا آقا و مولا تائدار حرم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فبرکت و تدمرہ نور اور رنام لو شوا دنور رڑا تا دا تمام دنیا گوری لیکن دنور پر رڑا پانے انسان دمرا منور کی گی نا سمرتی دا قوم اولاد دا مخبہ کتوبانے بلال منور شویو اور سمرت پر خشتہ شویو. حقیقت دا دیتا سو کل کل جامع بدلوئی سبب اسمی پدرے ماں یا پدرے مورس کی لباس بر لوئی سبب اسی وی پخور بانی خچن سیوی وی پخور خیرن سیوی وی دخور داغونے پہ لگی دلی اگر دزان میں لرکے ہاں پوڈر او ہر سابون استعمال ہے چی ددی خور زرا زما پا لباس او پا کپڑے پاتی نشی او حقیقت ہم ڈالے چھے دے انسان جامی خیرے نہیں بھی لدے انسان اگا عزت اگا وقار پہ بانے سا قدر کمی گی اور اندرہ خور رگا چھے آقا و مولا پہ بانے مخ مبارک لگولے لے دسر واری کونین چہرہ انوار چھے تکم خور لگی دے لے آئیو شاعر وئی او دن کرے خدا کے مدینے کو جائے ہم او دن کرے خدا کہ مدینے کو جائے ہم خاکے در رسول کا فرما لگائے ہم. اوہی خدا ہے نا ہر اور اللہ والا کہ مدینی منورے تلاسما او دا قوم اولا دا دربار دا قول نرانجو جوڑ کو وہ پسترگو کیوا چوما ہو رہی داسترگی چھلی کنا داسترگی دیکھ چھلی لکس دیدن پریوزی کنا انسان سترگی نشی غڑو لے
ګوري د انسان سترګې نه رڼا کېږي. نمبر دا شي ډېر نازک څیز دی سترګې، لیکن د یو یهودي سترګې ړندېږي او خپله بچۍ ولا دا قید و جهان د قدمونو خاورې راوړي. نو عقل خدا وایي چې سترګو کې خاورې واچوې که نه، نو پکار ده چې سترګې نورې خرابې شي. لیکن د یهودي دغه تله نظر که د یعقوب علیه الصلات والسلام د یوسف علیه السلام په کمیس واپس کېږي، نو د یهودي تله نظر د عقاید و جهان د قدمونو په خاورو واپس کېږي. الله مو د هغې نبي نظار کا، خدای مو د هغې محبوب نه لوږې کا. نو هغه منور ذات هغه الله جل جلاله دې کائنات ته دې دنیا ته رالېږي. د سرور کونین تاجدار حرم محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په زندګۍ کې ډېرې اهم اهم خوشحالۍ راغلي دي. یو دا چې الله جل جلاله کله مقدس مکې ته عقاید و جهاد رالېږي، نو د سرور کونین په راتګ باندې الله د عربو په ملک کې د جنۍ قتلول بند کړ. خلکو به خپلې لوڼه خښولې، ګنډۍ به یې خښولې، حلالولې به، لیکن دا قوم اولا په راتګ دومره لویه خوشحالي جوړه شوه چې د عربو په سرزمین بیا جنۍ حلاله نه شوه. دا جسماني تربیت د عقایدو جهاد راتګ سره دا د دغه محبوب مدني تاجدار حرم محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا د قسمه زندګي دا یو د څلوېښتو کالو نه وړاندې دا بله زندګي د څلوېښتو کالو نه رستو دا د څلوېښتو کالو نه وړاندې د مدینی جانان په دوو صفتونو یادېدلو. یا به ورته خلقو امین ویل، یا به یې ورته صادق ویل. څه به یې ورته ویل؟ جی امین او صادق. دا د عقایدو جهان د زندګۍ نه وړاندې د سرور کونین القاب دي. تا زما په خبره پوه شوې؟ د سرور کونین په سر مبارک باندې بورس روانه وه، کاڼو بوټو به ورته سلام نه کول. کاڼو بوټو جی الله دا غوښتل چې د ځمکې کاڼي لوټي ورته سلام نه کوي، رب دا غوښتل چې زمې جانان له د اسمان نه سلام ولېږم. د ځمکې مخلوق ورته سلام نه کوي، الله رب الجلال له سلام ای د پار جبريل عليه السلام را لېږي. څنګه را لېږي؟ الله رب الجلال جل جلاله فرمائی ما آتاكم الرسول فخذوه. چې تاسو به ته امین هم وایې، تاسو به ته صادق هم وایې، رښتونی به ته وایې که نه؟ نو چې سړی امانتګری وي او رښتونکی وي، رښتیا ویونکی وي، نو په کار کې بیا خو سړی د هغه چا لمن پوه نشي که نه؟ ما آتاكم الرسول فخذوه. د دین وړاندې الله رب الجلال قرآن نازلی. څه شی نازلی جی؟ وحی. چې کله لومبۍ نازله شوه که نه عقایدو جهان باندې، نو بیا دریو کالو پورې وحی نه نازلېده. څو کالو پورې؟ نو چې کله دا یار د تزانو کوي که نه، دا محبوب د تزانو خو بیا د نظر پټ کی، نو په محبت کې هجران د ټولو نه سخت فیز دی. په محبت کې جی هغه د الله رب الجلال انوار پې باندې دریو کالو پورې بندو د مدینې جانان د غره سوکې له لاړلو. تپوس دې نه کېږي ولې وایي زه مځان د غره نه غورځومه،
د دنیا نه ځان ختموم وای زه چې کله د غره سکي له روان شوم سروالې کونې ربل مې اواز وشو څه دې وینم د غره سکي ته ختم ځان را غورځوم که نه خدا ته په ما باندې خپل دیدار بل کړو په دغې دوران کې سرواری کون ہے نوی روا پشما سمو دباد جا دغرسو کی لروا شما بیارا تاواز کی ایک بند مزاز دیوی نما او چی پدریم کرت روا شما نو یو انسان دے دیوی نما یو انسان دے چی دیوی نما فرشتہ نشتہ چی دیوی انسان کا شکر دیوی نما څوک راته ښکاري نه خو چا د ګړوند اونیوم چې ځان به نه غورځوي بس دې د نن نه باد سره زما د دوستۍ خبرې شروع شولې قرآن شروع شو اوس تورات هم کلام الله دی خو مجازن ځکه چې تورات کې کلی شوی راغلی دی تورات جی انجیل دا عیسیٰ علیہ السلام پسڑا نازل شوئے اون انجیل اللہ رب الجلال لے عیسیٰ علیہ السلام پسینہ کے خیو ولی دا ظلم ولی دا اللہ رب الجلال کلام راو علی فاشارت الی سبحان اللہ مریم بی بی عیسیٰ علیہ السلام تے اشارہ کا یہ پزانگو کے پروت کا سجو جی اس قرآن سبھی راضی کرنا قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا ده خلق تدا پیغمبر ور کوټه ښکاری ښا پیغمبر ته جی دته تاریخ می کولو کته د عیسی علیه السلام یو صفه باندې می دته ذکر کته وې دې چې د پیزو کال شو نو مریم بیبي جمعات ته راوښته د پیزو کال شو نو مریم بیبي جمعات کې عالم ناس او ماشومان او طالب دې ته سي خي الله زموږ او تاسو ماشومانان نه کان وی کا اسی خبرې په پوسټ باندې وکړه زموږ به چې لوی شي زموږ خدای خدای ویلي دي دا فرمایلي دي چې تاسو خپل ځان او خپل بچی دوه نه بچی کنه ویل دي کني دي رشتیا رشتیا ویون دا خپل بچی جہنم تا غروری که جنت تا منی دینی دی نون دا جہنم مستحق گرزولی دی کرنا زمان بچی شی کم عمل کھے دا دا جنت نائی تی زمان گا بچی سکے جی پاندانا ہو پوئے کرنا او یا بابا ویڈیو گیم دے کسن دے او یا بابا کئی یا با صوبانے کئی کالی دے کرنا یا بچا چرسی خانہ کے ناز بھی چرس کفتی بم بس کی دا سی تکا نشی یا بچا تفنی ماں کے ناز تی چاہتا پا جمعہ کے بڑے ماشون زنا تی وغا بالے تے تے سے یاد آئی بس ہلو کی پیندہ کسان وہ پیندہ کم سر بپدہ گئے زمخت آئی داوالی لار بے علم دے لار جی مور بے علم دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی انسان چی کل خدا کئی نو پس علور وجوی کئی یا خو پدی وجہ کئی چی خدا خشتری رئی یا خدا خدا پدی کئی چی پدی بانگی پا کمال کئی چی کمال پا کی دیری او یا پا نصب بانی کئی چی نصب الوی دی او یا چی سڑے خدا کئی نو دنداری پا وجہ کئی لابی دا خدای قانون به مګورو دا خپل عمل به مګورو چې موږ خزر د دینداری په وجه کو ها بچا د داګه بغه کې کافر لې شي او چې دا مخ پسته کې سپین وي دا زما په خبر جوړ کول شوی بچا د داګه بغه کې کلمه مو نه وای کله نه کو چې څورو په ور سره وي ګلونو یا ساتي نو خو به د انسان په سترګو مینېږي ځکه چې د سترګو دا حسن چې دی نو دې له بقا نشته نن ډېرې خشته خشته دي
پنځوس کاله بعد په دې داسې دوران روان چې په دې سترګو کښې به نظر هم نه وي. نن د انسان په زلفو مین شوی، خو پنځوس کاله بعد به داسې را شي چې په دې زلفو کښې به دا حسن او دا توروالی نه وي. د انسان په ځوانۍ مین شوی، پنځوس کاله بعد به د ده دا ځواني یادوي. نه خو کمال باقي پاتې کېدای شي، نه حسن باقي پاتې کېدای شي، نه خاندان. تاسو خوبلي شوی نه شي پاتې کېدلی. څه شی به پاتې کېږي؟ رابعه بصري رضی الله تعالی عنها چې کله کونډه شوه، کونډه شوه جي، نو څلور کسانو له راغې، یو پکښې حسن بصري صاحب هم دی. خلک وو که نه؟ مونږ هم خلک وو، نو ټول د رامبې چامبېر ګلونه یو. الله دې زمونږ په حال رحم وکړي. امین څه وایې؟ مونږ هم خلک یو، هغه هم خلک دي. لکه وختي چې ما په مسله کښې ویم د جمعې مانځه کښې چې رسول الله مبارک فرمایي، یو طرف ته زه په چامري کښې ناست وم او بل طرف ته تمام عالم ناست و، زه په ټولو باندې دروندو ختم. اوس چې مونږ هم په چامري کښې واچوې، راسره د عمل هم واچوې چې دا څه کوو. کاله نه کړه، مونږ به ډېر درانه یو صاحبه، نو د یو غوښو کښې نه، نو د یو غوښو کښې نه. وجه دا ده چې انسان په غوښه نه درنېږي، انسان په عمل او په کردار درنېږي. انسان په عمل، الله زمونږ ستاسو عملونه خشته کا، الله زمونږ ستاسو اعمال او کردار خشته کا. رابعه بصري دروازه ورته وټکېده. رابعه بصري ورته وایي، څوک وایي څلور ځوانان راغلي وو چې چا سره دې خوښۍ نکاح وکړه. هغه ورته وایي، زما څلور مسلې دي چې څوک د هغې جواب راکړي زه ورسره نکاح کوم. زه ورسره نکاح کوم. یو مولوي صاحب را وړاندې شو. مولوي صاحب ته واده کوې یاره، ستا غوندې عزتمنده تور سره چې زما کور ته را شي زه خوشحالېږم. وایي، زما د واده دپاره یو مسله د ده جواب راکړه. انسان چې کله د مور په رحم کښې پیدا کېږي، په تندي ورته یا جنتي کی یا دوزخي کی. په دغې غم کښې دا سما چې زما په تندي باندې به الله کومه فیصله لیکلي. نو که تا ته پته وي چې زه به جنت ته زما، او زما د تندي لیکل نه ته معلوم وي چې زه درسره نکاح کوم. ویره د دې علم ماته نشته، زه ته خو غوږ شم. بل مولوي صاحب را وړاندې شته، ته ما سره واده کوې چې او انسان چې کله په لحد کښې پرېوځي، دله فرشتګان راځي. څوک راځي دي؟ دغه هم عجیبه غوندې منظر دی ګورې. ښه، عجیبه منظر نه دی چې آتاه ملکان، دوه فرشتې را شي. دا اول سړی په غوسه غوسه کښې راځي که نه؟ خو چې رسو د سړي نه خبر شي چې ره سړی خو څوک دی، دېسپي دی هېسپي دی، ه که نه؟ نو بیا هغه تاڼې دار دي، ه که نه؟ هغه هم بیا لکۍ ښکته کړي چې دا خو زه په چاپېر شومه. تپوس کوي مر ربکا، رب دې څوک دی؟ آواز کېږي ربي الله. دویم تپوس کېږي، وما دینک؟ دین دې کوم یو دی؟ دې آواز کوي دین الاسلام. سوال جواب دی. ښه، بیا تېنه تپوس کوي، ومن نبیوکا؟ نبی دې څوک دی؟ نو دی ورته وایي، نبی مې محمد رسول الله. د دې نه وړاندې امتحان اخلي هېڅ نشته، پته نه لګي قبر نه دوزخ جوړېږي که جنت جوړېږي. ده تپوس وکړه، هغه هم واپس کړه. حسن بصري رحمة الله علیه را وړاندې شو. الله، حسن بصري رحمة الله علیه د قادری مبارک پهلوان بولي تېر شوی دی. دی ورته وایي، زه درسره نکاح کول غواړم، ما نه تپوس وکړه. وایي، حسن بصري صاحب، چې کله ورځ د قیامت شي رب اعلان کوي، فریق فی الجنة و فریق فی السعیر. دفع خلاصه سبحان الله. یو ډله به خدای ته جنتیانو جوړه کړي، او بله
خدای دې موږ ساتي، د دې شپې په خاطر دې خدای موږ ساتي، د دې میاشتې په خاطر دې خدای موږ ساتي، د دې ګمره د حضرت په خاطر موږ دې خدای ساتي. نو دوه ډلې به یو به د جنتیانو وي بل به د جهنمیانو وي. حسن بصري وایي زه به کومه ډله کې ودرېږم چې ما ته علم نشته. خل چې علم درته نشته نو ته ما سره نکاح مه کوه. ولې هغې غم باندې غمجن یم زما نکاح ته شوخ نه کېږي. هغه چې تور سره چې د چا مور شي که نه نو بچې علم یې عمل وي. دا د مور غېږه نه ده، دا ډېره خسته مدرسه ده، د دې نه خسته دار العلوم بل نشته. خو چې مور د قرآن عالم او حافظه وي، مور د قرآن عالمه او حافظه وي شیبه، الله دې موږ تاسو ټول نیکان کې وایي شي آمین. ګلونو دې پورې مې خبره کوله، عیسی علیه الصلاة والسلام اعلان کوي فأشارت إليه. عیسی علیه السلام ته اشاره وکړله، قوم ته وایي کیف نکلم من کان فی المهد صبیا. هغې ته وړوکی ښکاره شو کنه، هغې ته چې وړوکی ښکاره شي اوس پیغمبرو ته څه وایي؟ آتانی الکتاب. څه قرآن کې ته نشته جی؟ عیسی علیه السلام څه وایي؟ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا. الله مال کتاب را کړی. الله دا څه شی یادو؟ انجیل یادو کنه؟ یادو جی انجیل یادو کنه. ار انجیل د عیسی علیه السلام په سینه ناګل شهر مولا وسو عالم ته کین وړو د پینو کالو دے اولاد وړي رخ وګمې وته جی. دا چې دا چا اولاد نه دته نه تک وشو کا زمونږ دی چې دی خاندان کې د ما بشای او بچی پیدا شوی دی. زمونږ دی محفل دلته مختلف وجوهات دي. حاجی صاحب راته وویل چې دا کوي دوی جهان شان لک بیان شي خلا او دا دی ترچې دی هغه نو سه شوی زم ما د مسجد بار پکې دعا وکړه چې الله زما نو سه نیک عمل وکړي. امين. چې چا بچی نه خوري دی ولا نه کان مشو وکړي. او چې چا وی خوري دی لوی کی. دا اولاد چې چا نه کنا وختي ما دې شوې ما دې دعا کوله دی خوري بچی نشتا هغه ما ته داسې نه داسې زه پوښتنه ده چې دا سماره ده چې ما ته دعا وکړي چې مال خوري اولاد راکړي. ذکر الله علیہ السلام چې کله د مریم بی بی دربار ته راغلو تپوسینه کوي یا مریم انا لکی هذا قالت هو من عند الله. اے مریم بی بی دا بی موسم مې وی ته کوم دین راغله؟ ما خو په جمی کې انګولان نه لیدلې دي په جمی کې. ما خو په ژبې کښې انګوران نه ولیدلې. دا انګوران د کوم ځای نه راغلو؟ هندوانۍ د کوم ځای نه راغلو؟ خټکي د کوم ځای نه راغلو؟ هغه ورته جواب کې وایي دا د الله د بندګانو شان دی. قالت هو من عند الله. دا ما ته د الله له جانبه راغلي دي. هنالک دعا زکریا ربه. دلته کښې زکریا علیه السلام دعا کوي کریمه دلوی خدای نه دلو ګیشم چې ډېره بې موسمه میوه ورکولی شي نو په ما خو هم موسم د میوې تېر دی. زما خو هم بچي وړو خو زه قابل نیم بوډا شوی یم. خدای معلوم بچی راکړه که نه معلوم جي بچی راکړه. نو خدای ورته وفرمیل چې انا نبشرک بغلام. زه تاله زیری درکوم په یو بچي باندې. زه تاله زیری درکوم. اسمه يحيى شنو بداغ يحيى عليه السلام. نو بداغ يحيى عليه السلام. نو خدای ولا بچی ورکړه؟ خدای ولا جی عیسی علیه السلام استاد ته کېناست. نو استاد ته په مسله ناست دی او دوی ورته داسې کته په دې سب کېناست. نو استاد ته بشی وایه الف. عیسی علیه السلام ورته وایي چې الف خو زه هم پېژنم خو معنی څه ده؟
الف خزم پی جنم خو مانا صدا اگر وقت داستی مخراوانوی بچی تا تبوس مانا چانو کری دی بچی تالی مانا در دیوی چی آو ایمالا خوندن را دیلی بیاد استادی پا کنفایی ولی ناستی تا کچا زنا دا استادی پا کنفایی که نمو تبا زمان خادردان پا سب که ناستی نو عیسان اسلام دا پیزو کالو پا عمر که و نبی دیکھنا اپا مسالا که ناستو او شفنگیر و تخته تکینا ولی لنبوت دا علم نمو اللہ قربان کا قرآن کا دو قسم دی قرآن کا سو قسم دے یو علمی قرآن دے یو جی علمی قرآن دے و بل عملی قرآن دے لہذا دا سروری کونین عمل دا اللہ قبول شلو دا اللہ رب جلال دم رخوا کچی حقا نازو ادا دا قارا اللہ قرآن نازی لئی چیز ما دا سروری کونین دا نازو ادا تاسو بھی نہیں نو دا دی علم ناب تاسو پا کاغذونو کی پا قرآن کی گورئی او که پا قرآن کی کم علم کمی مسئلی گورئی او تاسو دا داغین علم نوی او تاسو کی کوئی گئی نا نو داغین دا پرکٹیکل عمل دا پارا ہے دا نمونی پیش کولو دا پارا سنوری کونن دری گما نیو قرآن نجیبیل سلام پلاس نازلی او یو عملی قرآن چی دا مکی موزنی و دا مدینی منوری لال کسو کی پخپل گردی دا معجزہ دا قرآن ندی چی قرآن دا رسول اللہ مبارک معجزہ دا دا رسول اللہ مبارک رو خدای پاکوئی منتا چی اے انسانانو کچر خدای پاک فرمائی کچر انسانان او پیریان را جمشی او پا مثل دا دی قرآن مثل روڑی او دا یو بلتاس مددگارم شای نو په مصر د دې قران به قران او نړۍ دا قران وی لویه خبره ده چې لس سورتونه به په مصر د دې قران او نړۍ او بیا لس سورتونه ډېر لوی شي ده نو قران په مصر به یو سورت هم راو نړۍ چې دا تمام انسانیت د قران به یو سورت په مصر باندې یو سورت نشي راوړي اګه نه دي نو په قران کې خو یو سل سوار لس سورتونه دي چې دا تمام انسانیت د رسول الله مبارک ده یو معجزه چه حالا موجزه پا یو سر سوال سو حصول دی تقسیم شی او دیوی حصی جواب چا سر نوی او چه دا قرآن پچا نازل دی دا غب جواب چا سر پیدا شی او چه دا غب جواب چا سر پیدا شی اللہ مصرد ما پا نبی بان قربان کا لیلہ العالمین جل جلالہو محبوب چی مدینی منوری لراغی کنا دا یسرب نا مدینی منور شوا اللہ مصرد ما مدینی منوری لبولا او یا اللہ مکان تا چلاڑا مخ دا اسمانو دا چاپ پا مخشتا شد برو علاقای دو جیحان پا مخشتا شد مکم و زمان دا چاپ پا مخکا بشوا ها؟ اگر مدینه منوره دا چاپ پا مخ مدینه شوا صدیق اکبر دا چاپ پا مخ صدیق شو عمر دا چاپ پا مخ مانی عمر شو عثمان زنورین دا چاپ پا مخ مانی زنورین شو او شیر خدا دا چاپ پا مخ مانی شیر خدا شو دا قوم اولا پا مخ دا کائنات دا چا پا مخلوقان شو دا قائد و جیحان پا مخ اوی مونگو استاسو با دا چا پا مخ جنب تزو دا چا پا مخ بزو جی دا قائد و جیحان پا مخ بزو اکنا ازا که خو بابا وی کنا ما سا هر سبا لی دلی او دا چا مخ ما سا هر سبا چی می درست و رزقو نلی دا استا مخ رسول اللہ مبارک ته پیدا می چره نوی ده جانان مخ رب نوی پیدا کرده ده دنیا مخ که دسته پیدا دی ده قوم اولاد مخ که برکت پیدا دی بلو می بوره اللہ مو ده سرور کونین ده لگه کوایه چه آمین مون که جنت ده چه پا مخ بزو پهالو یا رس که رب مونگا ماف گئی ده چه پا مخ بمو ماف گئی ده قید و جیحان پا مخ او دا دیر سی پاره قرآن که نازل ده ده چه پا مخ کہے زلیخا عاشق اور یوسف علیہ السلام پا مخ نو رب چا پا مخ عاشق دے نا قید جیحان پا مخ نو ذکر آمائیو شیر کی لیلی دی تاسم داتی دو مجودو گنتی شوئی نو تاسم دیونا شریف یلتی دو رالیو شوئی تاسم مرئی پا غلی اکنو سی و ازمکی اسمان ستا پا مخیو
او رب کل عیال ستاپ مخبی مثل جمال لری مین دے سبحان ستاپ مخبو زمکی اسمان ستاپ مخبی رب کل عیال ستاپ مخبی مثل جمال لری مین دے سبحان ستاپ مخبی مثل جمال لری دمر لی کمال لری بی مثل جمال لری دمر لی کمال لری مین رضو جلال لری تور سوی بلال لری مین رضو جلال لری تور سوی بلال لری قائل دے جہار صاحب مخر قائل دے جہار صاحب مخر نابل دے قرآن صاحب مخر او بی مثل جمال لری مین دے سبحان صاحب بی مثل جمال لری مین دے سبحان او بی مثل بشر لری یا صدیق اکبر لری بی مثل بشر لری یا صدیق اکبر لری بل حضرت عمر لری عثمان علی حیدر لری بل حضرت عمر بل حضرت عمر لری عثمان علی حیدر لری دغه یار ارصاب مخو سبحان الله دغه یار ارصاب مخو او رب صدیق ارصاب مخو بی مثل جمال لری مین دے سبحان ارصاب مخو بی مثل جمال لری مین دے سبحان ارصاب مخو ولی نگور تما تسم بس زیادوی دغم زدو غم پس ستار پا منکی مابول علم جائی جڑوی را سر نور عالم پس پا مطلب دی دسرو شنڈو نا پوہی گم ہو چیمی بینی دگڑس کی ہر دم پس ستم گلچی ستم کان دی سبا نکڑی لکھ پا مینو سبحان اللہ پمائی باندھ کئی ستم پسند ستم گروئی ستم گرچ ستم کان دی سبان کڑی اپما باندې کوي ستم پس خدا نه د غنم خوړلې نه منو د جنت نه بوت آدم پس او لګو په خدا چې حال کړل سدنو دا رحمان دستر بسا سنم پسل او دا رحمان دا رحمان دا رحمان دا رحمان پخبل اکرم یمچی مینی ما اول نور علم بود گم پسا زمکی اسمان ستاپ مخیو رب کل آیا ستاپ مخیبی مثل جمال لری مین دے سبحان ستاپ مخیبی مثل جمال لری حسین کی حسین تا دوز درب متین تا حسین کے حسین تا دوز درب متین تا دمر بہترین تا یا سیپ یا سین تا دوز درب متین تا یا سیپ یا سین تا ورگ ہر ستاپم
مخوي رب روخان صاحب مخوي مثل جمال لري ما يلي سبحان الله مثل جمال لري سمكي اسمان صاحب مخوي رب العيان صاحب مخوي مثل جمال لري ما يلي سبحان الله چاچستان من دی عالم کی دلی دل دی قرآن کی رب سایون دی زیر تیرا غل دی قرآن کی رب سایون دی زیر تیرا غل دی هو سيطان صاحب مخيو كل جنة يار صاحب مخيو هو سيطان صاحب مخيو كل جنة يار صاحب مخيو بي مثل جمال بي مثل جمال ما يندي سبحان بي مثل جمال هو سبحان غلا تاسو قربان غلا هو سبحان غلا تاسو قربان غلا ونشت په جهان غلا داسي عاشقان غلا ونشت په جهان غلا داسي عاشقان غلا ونشت په جهان غلا داسی عاشقان غلا دغه غلام ستاپ مخی دغه غلام ستاپ مخی رب القربان ستاپ مخی بی مثل جمال لري دا قیدو جی آل شیطان پا مینو مینو و اسمکی اسمان ستاپ رب الغیان ستاپ مخی بی مثل جمال لري بمثل جمال لري ما يلي سبحان الله نوجي نو انسان بو نداتو الجهان بو نسمك اسمان بو نهر غلمان بو نسمك اسمان بو نهر غلمان بو پیدا دنسان ستاپ مخي پیدا دن سستا پمخی ہر گل من سا پمخی بی مثل جمال لرے مین لے بی مثل جمال لرے جو احسان اللہ حسین یا محمد استا حسین جو احسان اللہ حسین یا محمد استا حسین فضل دا مولا حسین شوید پما حسین فضل دا مولا حسین شوید پما حسین پما هر زمان ستا پمخی او شو احسان ستا پمخی بی مثل جمال لرے بی مثل جمال لرے دالی دمینی جوڑا اولا بی سر بھر لغماز خیر البشر موعد علی دمینی جوڑا اولا بی سر بھر لغماز خیر البشر ومن من وعد علی دمینی جوڑا اولا بی سر بھر لغماز رب کی پہل کا میرا بانشی دغه مشکل ورتا آسان شی ور سره سن ویروان شی رب کی پہل کا میرا بانشی دغه مشکل ورتا آسان شی ور سره سن ویروان شی یو ځل به زو په توکل د غرګې سر او ډالۍ زمینې جوړوم نبي سرور لزما خیر البشر لزما
سوب بار دای مونږ مدینی ته خدای بیاي خلک بهر سحر سوای سوب بخ سوب بار دای مونږ مدینی ته خدای بیاي د دنیا لری چې غلام ده هغه نور لرما دل متا دل بر مسی جانان مسی وا روح متا جگر مسی او جان مسی دائند حسن تارگی گل کی گور میں گل گلشن مت بستان چاہتا بھی نہیں بھی لتانا شام تھی بادشاہ تھا سلطان تھی دائند سادمخ پتا بستا پتا علی ملولم سادمخ پتا بستا پتا علی ملولم پھر میں تو استاد میں تو قرآن